زو بیرتک ته چې دلته دروازه مخته ورانای درته جوړ نه کوم هله سابل وک پلال جان د دوانه په لپاتې دام لکه مدل وزم گیم خلاصيږي سلامونه ستړي مشي نړیواله ټول د جګړې په فرانس ته دروازه په د گیم باندې اخته یې ه یو څو د گیم په آرام پرېږدې چې د خبرونو واورم د وطن له وضعیت څخه خبر شم کنه اوه دا چې کومه یو د کوم نه پلی دی چې د پابجي گیم وکړم ډېره خبره دې زده کړې تو صبر چې زما خبراتو وزارت زنګ وایم چې هم ته اوس در باندې بند کی بله سلام علیکم علیکم سلام د مخابراتو وزارت څنګه ته خراغ لاس ډېره باندې وروره زه یو شکایت لرم یاد دې دغه پابجي گیم له لاسه خونه د شپې په قرار یم نه دی ورځې د دې گیم له لاسه مې اولاد د درس وتلی دی څلور وي ساعته په همدې موبایل کې اخته یي یاره که دغه بند کوي لوی احسان به مو وي لالشه بند کړه چې بله پنځه کګته واخلم هی هی یاره د څو ورځو پابجي گیم بندولو په ځای مو که د څلوېښت کلنه جګړې ته د پای ټکه ایښی وی اوس به وطن ګولي ګلزار و